Bismillah rahman rahim muş patir bi jogane ki rasid ki wela muş taraz nam cha mo wela rasid ki bur digi raz nam cha hawala ja tabadla sa balance sheet na bank chi ko account transaction masari pat muş tarian sapt da gar kam da user jo lawal da branch jo lawal user ta right ur kawal access ur kawal pat tanzimat ki currency ani jo lawal na da ga sham jo wela kati mo wela rapor no mukhtalif wela na nus razo da shirkat kata pat da shirkat kata da khnakhbal automat ال لکال ته سټیټمنټ تل ته په ترتیب باندې تخپل اوتومات تل ترازی کولای شي ما زلته تفصیل کې وګورئ لکه اوس چې مصرف موږ په تیر ویډیو په اخر کې اجرا کې کړو 1500 افغانۍ مصرف شوی وو کمیشن د شرکت په حساب کې سل ډالر 1 افغانۍ یو ځل جمع شوی وي به 1500 افغانۍ ووتلې دا په کوم حساب باندې ووتلې د اکاونټ ترانزیکشن د لارې باندې ووتلې نه موږ اکاونټ ترانزیکشن چې کله موږ وکړي نور نو په دغه تفصیلات باندې د شرکت ته پیسې جمع شوی راغلی تللی د ټول حساب کتابي دی کولی شي مشل ته د شرکت کاته په افغانۍ کې د تاریخ څخه تر دې تاریخه پورې ماته پیدا کړي موږ ته یوازې د افغانۍ حساب کتاب راکړي نه که ډالر ته ورکړو ډالر درکړي او که مکس انتخاب کړو چاول د ورسته موږ ته مکس کاته راولي د کمیشنونو کاته د کولی شو چې موږ یې فلټر کړو چې د افغانۍ کمیشن د احمد یا د محمود سره یې زما د ایرات چینل سره له دې تاریخه تر دې تاریخه پورې څو د دې وکال حساب راباسو موږ دلته ټوټل وایي چې د ایرات سره تا ټوټل په افغانۍ کې دونه کمیشنونه په دې کال کې راغلي دي نو بیا تاسو د خپل شریک سره تقسیموي د هر شریک سره جلا جلا د احمد سره دونه راغلي د محمود سره دونه راغلي د مزاري والا پارټنر یا شریک سره دونه راغلي په دغه تفصیلاتو باندې په دغه تاریخونو باندې په دغه حوالو باندې نه موږ ته دونه کمیشنونه ټوټل جمع شوي دي خرید او فروش ته تمن خرید او فروش دي دا بیا په نور ویډیوګانو کې وایو د دې کار یو څه د دې ترتیب یو څه ډېر دي تفصیل یو څه ډېر دي خو فکر کوم ډېر زیات نیسته مالی شي ځکه هر سره پیدا تمن خرید او فروش نه لري بیا کوم چیرته سترلو دي د سکایپ لاره ان شاء الله تاسو ته عمل تشریح کوم نور نو مجلته تنظیمات لرو تنظیمات کې د برانچ جوړېدل دي لکه موږ چې مخکې په اول ویډیو کې په اول دوار کې ویل نو کولای شي چې موږ برانچونه جوړ کړو مختلف بل مجلته کرنسی نه درلو دي کرنسی کولای شو چې اضافه کو نوې کرنسی جوړ کو په کرنسی کې تغیر راولو ده ایډیټ ډیلیټ کو البته ډیلیټ د ایډیټ رائټ باید موږ د څه چاته ورنه کو چې باور کو نه لرو یوزر کې موږ کولای شو چې یوزرونه جوړ کو احمد یوزر محمود جان خان چې مختلف یوزرونه وي چې موږ په سره په دې سافټویر کې کار کوي هغه ته موږ رائټ ورکوو موږ په دومره ویډیو کې ویلای چې موږ څنګه یوزر ته رائټ ورکولای شو تاریخ ډول کولای شو چې موږ د هجری شمس څخه و میلادي ته واړو بیا به زموږ ټوله سیستم که چېرې دلته ستاسو فکر و دیارلس سوه نه نوي اوس دوه زره شمس ټوله د دې واوښتئ نو که تاسو پر تاریخ باندې کار کوئ تنظیماتو ته راځي د تاریخ ډول هغه ورته انتخابوي شریکان لکه دا اوس چې موږ په دغه کې ویل کمیشنو په کاته کې ویل کولای شو چې موږ دلته شریکان ثبت کړو احمد محمود جان خان مزار شریف یا نور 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 کله چې بیا موږ حوالی اجرا کوو بیا موږ ته دلته وایي چې د دې حواله کې ستا د کمیشن شریک څوک دی نه په دغه ځای کې کوره هلته چې موږ دلته نوم ثبت کړو نو دلته خپل اوتومات په دغه شریک چې دلته راځي یا حواله چې موږ پاسو چې هلته شریک غواړي نه هغه هلته بیا ورته انتخاب ولی سو که چیرې د شریک تاسو درلودي بیک اپ نیول چې پر دغه باندې موږ کلیک وکړو موږ دغه ټول حسابونه بیک اپ کېږي دلته یو ځای ساتو راتره په ډي ډرایو کې یا په ای ډرایو کې چې موږ یو ځای فولډر ورته جوړ کړی نه هلته باید موږ فولډر ورته جوړ کړي هلته یې موږ سیف کړو بیا په فلش کې هم واخلو بیک اپ موږ ته سیف په فلش کې هم باید موږ واخلو په فلش کې هم باید موږ یو کاپي وساتو یو کاپي په کمپیوټر کې وساتو که چیرې موږ په ون ډرایو کې وساتو نه بیا ډېره ښه لاره ده یا په ګوګل ډرایو کې که چیرې تاسو ترتیب نه معلومې دي بیا موږ سره تماس ونیسئ پر 0 او 95 شمېره باندې یا هم 0 28 2 20 شمېره باندې کولای شئ موږ تاسو د ون ډرایو او د ګوګل ډرایو ترتیب په سکایپ کې در وښیو چې څنګه هلته موږ ډرایو جوړولی شو او خپل ډیټا هلته ساتلی شو کاغه لاره درته مشکله وه په ایمیل کې وساتي په واټساپ کې وساتي ایور کوم یوز بیانې راځي چې یو سر کمپیوټر ته لویږي بل سره موبایل ته لویږي کمپیوټر کې بیک اپ کاپی کوي په موبایل کې کښېږده موبایل کې راخلاص کوي او په واټساپ کې یو خپل د شرکت بل کارمند ته یې واستوي ښه سنکرونایزیشن شته سنکرونایزیشن کله چې موږ سافټویر استعمالو آنلاین او آفلاین دواړه استعمالو اوس انټرنیټ نه ستاسو سره سافټویر څخه استفاده وکړه یو وخت هم استفاده ورڅخه وکړل نه نو کله چې انټرنیټ سره وصل شول نو دلته تاسو sync data from live to sync data from local to live د لوکل څخه انسته د کمپیوټر څخه ډیټا استوي لایف ته نو بیا د سنکرونایزیشن بٹن پر وهې د چې کله تاسو پر وهې لته بس سنک شروع سي پروسس لته ډیټا تر کې وي انتظار سره کله چې پر اصل ته ډیټا ته میسج تر کې وي ساتول ډیټا واصل سو لایف ته انو بیا کته چیرې انلاین سافټویر اخلاص کې موبایل کې اپلیکیشن اخلاص کې ساين ټرین ټول تر غلي او کله چې ته انلاین انټرنیټ کړی نه
نو بلته ما کمپیوټر سره انټرنیټ یو ځل وصل کړه، یو دقیقه وصل کړه، بیا دغه پر وهه دغه بټن د دوم تنه، بیا ستا د انلاین انټرنیټ ټول دلته راځي. صحیح دي، نور نو ان شاء الله بل داس خاص شي نه سبق شي کې کچې هم تاسو کوم مشکلات تر ورو ده، بیا کولای شي چې زموږ سره تماس ونیسي. بیک اپ اسانه لار دغه د شارټ کټ د بیک اپ ته دلته کولای شي چې سافټویر بیک اپ کړي په یو بټن سره. نو دا هغه رقم کولای شي چې دلته د سافټویر تاریک ډاولر کم چیرې د سترګو مشکل درلودي، نو سافټویر به تاریک ډول ته واړوي، ټول به دا کم په بلیک موډ کې راځي، ټول سافټویر تاریک ډول کېږي نه. او کم چیرې د رنګونو واړول ته په رنګونو کې تغیرات سره راځي، هر رنګ چې مو خوښ وو هغه رنګ دلته پر ودروي، نو بیا به دلته دغه مینیو انتخابېدل د ځینې شان انوایسونه د دغه بیلانس شیټونو د هر شي چې تاسو چاپوي وچران دغه ټول رنګ بیا دغه رنګ سره دلته تړلی کولی شئ چې دلته خپل په خوښې رنګ ته واړوي، روشانه ډول تاریک ډول او دا رنګونه راسته طرف ته کم چیر دا راسته طرف ته اړول، پر دا باندې کلیک وکړئ، ټول سافټویر د چپه څخه راسته طرف ته کیږي، د راسته څخه چپه طرف ته کم چیر دا ټیک مارکس ته کی، نو بیا هم سافټویر ټول د پښتو لپاره دا بل طرف ته راوړي. او دا چې دی دلته به زه پلاس سفاري لوډ کړم، او دلته به هم ورته انتخاب کړو چې راسته طرف ښه. دلته بل موږ لرو راغلي حواله نوټیفیکیشنونه دي، هغه چې کله چې تاسو ملټیپل برانچ سیستم کاروي، یعنی دوه درې پنځه برانچونه ولري، بیا د هغې د یو برانچ څخه چې بل برانچ ته حواله لاړه شل، تاسو نوټیفیکیشن درکړي لکه فیسبوک وایي، دا حواله چې راغلي چې کلیک پرو کړي تاسو مستقیم هغه حواله ته بیايي. دا هم ډشبورډ دی، وایي د ډشبورډ انسانی ماته د دوه تاریخونو تر منځ ښکاره کړه، دغه صحه ورته وایي، دغه صحه ده، دغه د انسانی ماته ښکاره کړه، د دیوې میشته تر ښکاره کړه، دوه میشته تر ښکاره کړه، چې زما د داخلي حساب مته راکړي، یعنې چې زما داخل ته څونه پیسې تللي څونه راغلي، د دوه میشته کې د درو میشته کې نه موږ کولی شو چې دلته دغه انټري کړو. او که وایي چې مشخص تاریخ تر ښکاره کړه، فرض مثال په پلان کې تاریخ باندې زما داخل ته څونه پیسې راغلي، که چیرې زه اوس دغه تاریخ ورته انتخاب کړم، د ورمړې تاریخ ورته انتخاب کړم نه، دلته به ماته وایي چې ستا داخل ته هېڅ پیسې نه دي راغلي، ګوره ټول انشان صفر شوي، ځکه چې په هغه تاریخ باندې زما سره انشان نه وي. او که چیرې زه درن تاریخ ورته انتخاب کړم چې ماته د څلورویشت تاریخ ته راکړه، نو کله چې کلیک پر وکړو د یو مشته سجلو تاریخ ان شاء الله ترې پیدا کړو. شدا زموږ د فاست بوکس ویب سایټ دی، زموږ سافټویر کې چې تاسو کوم مشکلات مخ کې درلس، یا هم زموږ په حق له موږ نور معلومات څخه نور معلومات غوښتل، نو پر دا باندې به کلیک وکړئ، دوی به تاسو ته زموږ ویب سایټ څخه خلاص کړي. دا هم زموږ د فیسبوک پیج دی، چې زموږ فیسبوک پیج ته ځي، او سنکرونایزیشن د دې دلاري کول چې پاسانې سره سینکو کول، لکه دلته چې موږ په سیټینګ کې وتراتل تنظیمات کې تل سینکرونایزیشن مو هي، دا هم هغه ځای دی. د سرچ د لارې کولای شئ چې یو اکاونټ سرچ کړئ، پلټنه یو دوه درې څلور پنځه، کله چې پنځه وای لټون ور باندې کلیک کړئ، دوی ته هغه اکاونټ ته پیدا کړئ، او اکاونټ تجربه د شرکت حساب دی، پنځم نمبر اکاونټ سټیټمنټ اخلاصي حساب تفصیلات ګوره، شي چې ګوره که چیرته مشتری ته راسي، زما اکاونټ زما کاته پر دغه نامه باندې ده نه، نو بیا ته کولای شئ چې مازی د نمبر پر کوم نمبر باندې د پرنسل دی، ورته زما دا یو دوه درې څلور درې وای، پر دغه نمبر باندې زما کاته د انټرنټ ویلیکه، هغه د هرات چینل دی، موبایل شمیره، ایمیل ادرس، د تصویر دلته راځي، دلته تذکیره کاپی راځي، دلته هم د لاسلیک راځي، کولای شئ چې سټیټمنټ ولر سي، پر دا باندې کلیک وکړئ، دا تر هغه سټیټمنټ هم سره خلاصي. نور نو دغه د سیستم وو، که چیرې کوم مشکلات سره مخ واس زموږ سره تماس ونیسي. نور مو په خدای باندې سپارم، ښه وخت ولرئ.